FindHello. FindHello یو وړیا اپلیکیشن دی چې تاسو کولی شئ په سیمه کې د خدماتو د موندلو په برخه کې مرسته وکړئ. تاسو کولی شئ خپل په خوښه ژبه انتخاب کړئ او د موقعیت په اساس لټون وکړئ. کټګوري انتخاب کړئ تر څو هغه ډول خدمات وموندئ چې تاسو یې غواړئ. پر لیست باندې کلیک وکړئ تر څو نور معلومات ترلاسه کړئ. د اړوند ادارې سره اړیکه ونیسئ او یا هم لارښود ترلاسه کړئ. د وړیا لټون د بیل لپاره همدا نن findhello.org سایت ته مراجعه وکړئ.